ایکسپلور کو ته پوسټ او پیجز باره کې دا هم پوسټ پیجز باره کې تقریبا یو شان دی او هغه دا دی چې فرض کړه تاسو یو پیج الریډي موجود هغه ډیلیټ کوئ د دې ځای نه ټریش آپشن دی په دې ټریش باندې چې کلیک شي هغه به ډیلیټ شي دې ټریش ته راشي د دې ځای نه بیا پرمننټ هم ډیلیټ کولی شئ بل آپشن چې دی دلته کې کویک ایډیټ دی په کویک ایډیټ باندې چې کلیک کوئ د دې سټیټس ډرافټ ته کولی شئ پینډینګ ریویو ته کولی شئ د دې د پبلش ډیټ چینج کولی شئ ټایټل او سلګ چې د دې ځای کې چې کم نوم شو کېږي دا د هغې سلګي مطلب که دا پیج زه وزټ کوم نو د دې سلګ سیمپل پیج دی که زه چینج کم کسټم کم سیمپل پیج کسټم او دا پیج وس زه وزټ کم ویو باندې زه کلیک کم دا پیج ما وزټ کو نو د هغه سلګ چینج شو دغه هم تاسو چینج کولی شئ او په ایډیټ باندې خو چې کلیک کوئ نو مطلب هغه پیج کولاو شي او په هغې کې ایډیټینګ کولی شئ نو که زه په دې پیج باندې ایډیټ کلیک کړم دلته کې آپشنز دي مختلف فیچرډ ایمیج اوس کوم ایمیج ته وایي کله چې اکثر کې تاسو ویب سایټ وزټ کړئ دا دې پیج دپاره چې کوم یو مین ایمیج هغه فیچرډ ایمیج د دې ته ویلی شي هغه مین ایمیج تاسو دلته ایډ کولی شئ که کمنټ پرې الاو کوئ ډس الاو کوئ هغه د دې ځای نه دا آپشن موجود دی پیج اټریبیوټس چې دی که د دې بل پیرنټ پیج تاسو هغه هم سلیکټ کولی شئ که فرض کړه تاسو پیرنټ او چایلډ پیجز جوړول غواړئ نو د دې ځای نه هغه آپشن هم سلیکټ کولی شئ بیا چې تاسو کوم بلاګ کې ایډیټینګ کوئ نو هغه بلاګ چې تاسو سلیکټ کړئ نو دلته په بلاګ سیکشن کې د هغې ایډیټینګ هم کولی شئ اوس زه پوسټس ته په پوسټ کې په ایډیټ آپشن باندې کلیک کوو چې په دې کې څه ډفرنټ څه آپشن شته د پیج نه که نه نو دلته کې هم هغه سیمپل کیټیګریز والا آپشن دی ټیګز والا آپشن دی فیچرډ ایمیج او ایکسپټ یو آپشن دی مطلب دا چې دا سمري که په څه ځای کې تاسو دې دا پوسټ شو کېږي او تاسو وایئ چې د دې هغه سمري شو شي نو په هغه ځای کې چې کوم دی بیا به دا شارټ ټیکسټ شو کېږي نو که تاسو د ویب سایټ هغه کوم مین شارټ ټیکسټ شي هغه ایډ کول غواړئ فرض کړه د دې د اولنی ټیکسټ زه وایم چې دا د ایکسپټ کانټینټ زه شو کوم نو هغه دلته کې په دې کې ایډ کولی شئ آپشن دلته کې دا آپشن دی دغه ایډ کولی شئ دلته کې ډسکشن سیم آپشن دی چې پینګ بیک اینډ ټریک بیک مطلب کله په بل پوسټ کې دې ته لینک میلاو شي دا زه لینک کم او بل هغه ورسره پوسټ د هغې سره لینک کم نو هغه پینګ بیک او ټریک بیک آپشن وي خو دا بای ډیفالټ اوپن که تاسو په خپل پوسټ باندې کمنټس بندول غواړئ نو کمنټس پې بندولی شئ بای ډیفالټ پې کمنټس آن یي که زه یو پوسټ وزټ کم او د چینجز نه پس پرې کې اپډیټس کولی شئ اپډیټ باندې چې کلیک کوئ اپډیټ پې کولی شئ دلته کې د هغې پریویو هم کولی شئ بغیر د چینجز سیو کولو نه او سویچ ټو ډرافټ مطلب دا چې دا اوس پبلش دی په ویب سایټ باندې ښکاري که دا تاسو ډرافټ ته سویچ کوئ نو مطلب دا چې دا به په ویب سایټ په مین پیج باندې بیا نه شو کېږي په ویب سایټ کې به دا هلته نه موجود دا به ستاسو سره ایز ا ډرافټ پروت وي نو بای ډیفالټ دلته کې کمنټینګ آپشن چې هغه آني لیو کمنټ یوزرز په دې باندې کمنټ کولی شي که تاسو دغه اف کول غواړئ هغه هم اف کولی شئ